محبت رشتہ انسان خپل ځان طرف طرف مایل کول او کته اوغالی چې د دې پلا فلا بندن زده خپل مقصد پوره کو او آیا زده پلانی بندل بزو ورزما د دنه بزده مقصد پوره کوم خو دې به ماته اقرار څنګه کوي نو خاص کر خیر دا هما یو سو الفاظ یاد کړل د ډیر څه د فار دا ټول ته ویډیو تفصیلی ویډیو دا ویډیو تر اخیره پورې وګوره چې پوره پته تاسو ته ولګي چې پیر صاحب دا وظیفه په کومه طریقه باندې او د سشي لپاره خاص کر ورته دي نه ان شاء الله تاسو ته ډیر څه فائدہ ملو شي د دې وظیفه ما خپل چله هم کړ د دې ما سره خپل جنات هم دي بیا کچره یو سړی والی چې د دې اجازه ته بیا د دې یو چله هم زکوږه مطلب پچا باندې کولی شم چې اغزان لوکي ها خاطر کار د دې داري وظیفه رته بیا تفصیل سره ویم تاسو مخکې طریقه وره کچری ماته اوس پکې سٹارټ کیوه کچری دغه مقصدات تاسو د رښتې وغیرہ وغیرہ یا د نور یا د انسان په ځل کې د خپل ځان لپاره محبت پیدا کول وغیرہ وغیرہ نو تاسو به وظیفه شروع کړئ وظیفه به سٹارټ په اخلې د جمعرات پر ورځ باندې د مازیګر د مونږ نه بعد تر ماخام تر مونږ پورې یعنی د مازیګر مونږ شو شي تر ماخام تر مونږ پورې سٹارټ په دې نه واخلې نو سٹارټ خو د خټړلې راغی د دینه بعد کې دا تاسو هر ټیم کولی شئ نبی ابدا تاسو سحر او ماخام کوي نو جمعرات پرس چې کله زه شروع کوم دا بزه د مازیګر د مونز نه بعد تر ماخام تر مونز پورې دا بزه دی دوران کې کوم شروع کوم بیا کړه دینه د جمعره ز سبا د جمعره ز د نبی ابدا سحر او مم او ماخام د په دغه طریقه باندې وایم ٹھیک شو ها طریقه مخ کې طریقه دا ده چې دا به تاسو ټوټل 516 مرتبه 516 مرتبه د جمعرات پرز باندې د مازیګر نه تر ماخام تر مونږ ټیمه پورې دې دوران کې بیا د سحر او ماهم سحر او ماهم سحر او ماهم په دې ترتیب باندې به تاسو مخ کې دا چې کوم نه موده ٹھیک شو خو د دې وظیفې اصل غټ شرط دا دی چې دا ویډیو به تاسو ضرور چې کوم نه مخ کې شیر کوي او شرط یې دا دی چې سبحان الله به 3 مرتبه په کمنټس کې تاسو ضرور چې کوي را لګي اس الله ای یجعل بینکم وبین الذین عادیتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحیم نو دغه طریقه را ما چې له څنګه طریقه خو له په دغه طریقه باندې تاسو شروع کې او زه ان شاء الله دا ویډیو به زما په دې پیج کې پرته تاسو به ضرور ماته کمنټس کوي چې د کوم کوم کسانو کوم غټ غټ کیسز حل شو او شو نو ماته به ضرور چې کوم تاسو وایي کله چې تاسو په دې باندې کیسز کامیاب شي ان شاء الله د دې نه بعد بدل د دې چلې اجازه تر کومه که خیر یو مره مخکې چې کیږي ان شاء الله زما د پیج نه به تاسو ته وقتی تورشیز نه ملاويږي یو خو زه د چانه اخلم یو شي چې د چانه ورم هغه تاسو له درکم ځکه ماته د دې خبرو ټایم هم نه ملاوي چې زرا شي نیتا سره وظیفي اجازه درکم یا دا غین علاوه تاسو له زړه تعویز اجازه درکم زه به هغه شي تاسو له درخوم چې پاغه باندې ما په خپل لاس خو باندې په خپل دماغ مهنت کړی او ماته کیسه سلام ملاو شي زه به هغه تاسو له درکم زه وقتی تورشیزون تاسو له درکم ٹھیک شو